نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله أو كما قال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ترسو پورے چپدی مقدس مکه دا الله نوم وی لیکيږي در هغه پورې قیامت بنارازي ا کله چې د مقدس مکه نه د خدای نوم ختم شي بیا الله دا از مکه او د اسمانونو او د ارص او تبا کې قیامت برائش بیا وروڼه قیامت چه رازي ناګاهاني ناراضي دا قیامت خپل نه خې نه خاني دي پیغمبر علی السلام دا غي بیان کړل ډېر دی. نه خه د قیامت چې کمه وळे وळे نه خې د نا تقریبا رخاره شوي دي او کمه چې غټ نه خې لوی نه خې داغه انتظار دیو نبی علیہ السلام فرمایي چې غ غټي نخيبم موجوديږي یو داغه غټو نه ہونا پدې مخذ مکا د يهوديان او د عيسایانو غلبه ده ګور پیغمبر علي السلام ډېر مخ کې فرمایي لیدي چپره مخد از مکہ ول یهود او د عیسایانو غلبره شي د مسلمانانو حکومتونو سلطنتونو به ختم شي او خصوصا قیامت تنځ دی په ټوله دنیا به د عیسایانو حکومتي د یهود او د عیسایانو مشترکا د ټوله اړقید زمون وطن دا رنگې دا افغانستان او خراسان او ایران روم او فارس شام او لبنان او اردن فلسطین د افریقه ملکونه چې څومره دی پرې باندې عیسایانو ده يهوديان او شریك حکومت راځي مسلمانان به دمر تنګي چیاوزه کې به مسلمان خپل سر نشيخکارا کوله اګه مسلمان سرخ کا رکه یو دی وکه چې مسلمانیم نو هغه ته بمزبوطه سزا ورکای زه اوس ګورم او د حالات ته ګورم نذریم دادہ نبی علی السلام هغه په شنګویې کم چې هغه سور لسور لس تیم سووقال مخه فرماي لیدا دا سه واخبراشی نبی علی السلام فرمای کړه اسلام او ایمان بلاس کینول دمرا گرانی لا کس کار بلاس کینول یو سلی سکار پلاس کی نیسی دا آسان خبر ندا دغ رنگی ایمان دا ایمان ساتل ت مسلمان ویل ویلزان مومن ویل یو خواہ مسلمان دے چغ ارس سرا ہاں کئی کہ کافر سکار کا تم خکے او کا مسلمان سب نوئی تم خکے دگا خبس مسلمان دے علیہ السلام دغه مسلمان ته بوس ویلی دی ودا وی بوستی دی باندې الله پروا نه ساتي کوم کې د ځل نه هغه کلهک او مضبوط مسلمان دي او هغه مسلمان در ته یادو نو نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي کړه دغه مسلمان بنی بیا او کینو پټبای او کده سرخ کار کینو ویب او تباکایب هغه مسلمان اغه بوس مسلمان چې کوم د يهوديان او د عیسایانو مرګري دي فقط دغه مسلمانان په مقدس مکه کوي او پدغه مسلمانان او نبی عليه السلام فرمایي خدای اس پروا نه ساتي خدای دې اغه مسلمان نګرځي دغه يهوديان او عیسایانو اغه شریک حکومت بډیر شي ټول ځنه کا باندې بخوار با شي اود المدینه منوره خواکه ولاقذا خیبر وتویو خزموندا خیبر دی اود المدینه منوره خواکه خیبر تقریبا 100 سا اتیا سلور نیمشلی 100 کیلومتر لرهرا اغه تواله یهودیانو د عیسایا حکومت ورسی یو صلیب نیک صلیبای اوس ګره کمزکه چی کفر مخرو چت کنا الله اسلام لم بیا بره غلبا ورکای مسلمانان بلا غون شي چې خمون بس چل کاو دا خدا کافر عیسایان او يهوديان رال او زمونږه هغه مقدس زمکه مدینه منوره او مکه مکرمه ترا لن شو سبا کو دے سره اغي بلا غون شي او نیک صلی وی چې هغه ته مهدی وی لیکي او دا اغي مهدی نوم به پیغمبر علی السلام د نوم پشانتۍ محمد به نومي د پلار نوم به عبد الله وی او د مور نوم به امینه کوم چې د نبی علی السلام نو د پیغمبر علی السلام فرمایي ده نو هدینوم بزما ده نوم پشانې د پلار نوم به زما ده پلار پشانتی د مور نوم به زما ده مور پشانتی وی او فرمایي نبی علی السلام کله هغه شکل بم تقریبا زما برابرې او د هغه خوي بم زما پشانتی دا یو نیک سلیبې یو بزرګ انسان وې یو ولي ولي انسان بې مدينه منوره کې بې خلق بداسه چوتو تومه مه شروع کی چمې ګویا چیردا سړی خسرې د دې بادشاه کول پکار دي دې به د اغه جنرو تخت وکي مکرمه ته براشي دې د پاړه براو تختي چې اصله خلق ما خپل بادشاه مقرر نه کی یې ریګي به د بادشاه د بوجنا خنبي عليه السلام فرمایي چې دنه مخ کې بډې خلک کی چګي ور دروغه د مهدی دا, دا وکي او دا مہدی نخا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکم اخول دنا قدر تخیم دیچی راشک اللہ مدکی مکرمیت ادیب تواف کی او دا شام او دا یعوذہ بلدہ نیکان عبدال چکم نیکان خلق دی اغیب امراغلی بیت اللہ تواف لو پدے سوچ کے بیدا نیکان چیزان لیو مشر جوڑو پکار دی یا بوزرگ او یا نیک انسان ځل له بادشاہ مو قررول پکار دی په فکر او سوچ کې وای ناګانوندې مهدی باندې بداغي نظر ولګي خلک باندې صفات وته کوي چې دا خلخ سره دي د مدینه منورې نه راغلي د مکه مکرمه ته حج کوي غیب په زور رونه سي پیغمبر علی السلام فرمایي د حجر اسود او د مقام ابراهيم په دې مینس کې به رونه سي په زور به رونه سي دی به انکار کوي غیبو یې مونږ نه پریدو استانه بغیر بل <سؤال> سړې موږ مشر نه منو لاس په ولور کې او بيعت مو سره کوي او دقه ده کې به اغي خليفه کې اوس پیغمبر علي سلام درشتونه مهدي درې نخي کولې دي اول نبی علي سلام چې سوې قربان شمت نه اغل اشتياويغه دروغ ني دي چې کم وخت کې خلک بادشاه مقرري دا په رمضان دروږې میاشتي يا نخخه دمن خدا چې پدغه روږه کې با سپو مې تندر نسی پدغه ورځ کې درې منهه اعدادا چې پدغه ورځ کې به په پنځل لس مروز دروځي نورم تندر نسی سپو مې هم تندر نسی د شپې او نور بم په پنځل لس مروز ورځ تندر نسی د درې منهه خشوا او رمضان کې به سر خلق به عت کوي دد لاس نیو به کې دی به باط با شمو قرري د درې منهه خشوا او سلورمه نه خدادا

فصمع له واتويعه خبره واوره اوره د تابعداریو او کې داغه مهدی به صاحب بادشاه مقرر شي چې د بادشاه مقرر شي د مسلمانانو بلګه 13 چې د شرقو مقرر شو کنه عیسایانو يهوديان او مسلمان ټول تتر به تر کړی د مسلمان زیب انی معلوم کوم مسلمانانو چې په ګټو کې پټ تیغه په میدان تروزی ورو ورو بل اج مکیږي راځي به هغه سچا مسلمان مهدی دې با اعلانو کې چې قضا خدما مرګري شوې زمو خلیفہ قلم خدانن نبذ jihad شروع کوو قوم د عیسایانو سره خبره به پرې دم نا ما سره مرګتیا کوي ډیره خد کنه کوي زه نه قوم خلافت خلق بوت سینا وډه وای چې مستمر غريو jihad به شروع شي دې چې jihad شروع کی الله به عیسایان ضرورو شکست ورکړي لګ لګ شکست منی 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 اخر وخت کې به شام تر ورسي د بیت الله د مکه مکرمه او د مدینه منوره تر شامه پوری د علاقه د فتح کی او چې سم رې عیسایا نو يهوديان یاب ټول ختم کی د غلاقو کې چې شام تر ورسي نو التویو دروغ جن आवाज جوړی چې دجال روهته رو دی وای اوس د مقابله پکاردا دلورت لل پکاردی لیکن هغه خبر بغالتی اب دروغ خو هيږي صرف دیو فائدہ په پکې ده ترسیږي او غدا مسلمانان بلک بیدار شي لکه مسلمان تا وې چې دشمن را روان دي نو که دشمن وې کني خو مسلمانان یو پټلک بیدار توپ پکې راځي نو دا به یو اعلان وشي دجال روت دجال بني راغلي دروغ اعلان بي دی بلغه مرګریم بیدار کی په بیم کې چې واقعي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا وینا مطابق دجال پیدا کدو ولاده او ځان تکلکه غوري ابد خدای دعوه کوي او ډېر مسلمانان به گمراه کړي بل مسلمان باندې قسم قسم فتنه او تکلیفونه وخت په وخت غوري راځي دا سوال خبر نه ده مسلمان تکلیف د نبی رسول سلام د زمانه نه واخله تر قیامت پورې هر مسلمان یو وخت تکلیف بل وخت تکلیف بل وخت تکلیف او دا مصیبتونه چرانه شي د کاراو د کوټه پته پکې نه لګي پته ولګي چې کم صالح کار مسلمان دی د چا په زده کې کلک ایمان دی خدای او رسول پسجه مني او کوم سړی د پیسو غلدې کوم سړی د پیسو او د ډالر او د دولت غلدې دا هغه دا هغه سوجا مسلمان پته پدې کې لګي دا شی چې نه وي خدا پته نه لګي دا ورشوس په افغانستان کې كم چې د امریکای مرګري دي اږي خدا ان ته عیسایان نه وي امزان ته مسلمانان وي اږي خو چلیم دا نه وي چې من کافر یو یا من امریکایان یو یا من عیسایان یو اږي خدا ان ته وي مسلمان دا غو لري کې چې کوم خلک راوستل اغي خو ځان تکافير نه یو نه امریکان یان وی ځان ته وی مسلمانان لکه اغه سوتیا 1 نمبر مسلمان نه دغه کې د امریکای او د يهود مرګره دغه به 2 نمبر مسلمانې دغه غیرتی مسلمان چریم ني دغه بغیرت مسلمانې ال لازم د مکه مکرمه او د مدینه منوره د اسلام مرګري کې خدای دې د امریکای او د يهود او د اسلام نه وساتي د امریکای او د يهود او اسلام په د جبه اسلامي د نه به يهوديت و ساييتي يرونو د دوالو جهانو مبارک سردار فرمایي زه د دا زانه درته و ما هرګز مسلمان د کافي هرګز کافر, کافر د مسلمان دوست نشي کېوي تاسو خو نه باندې رسول الله فرمایي هرګز کافر د مسلمان دوست نشي کېدي دا بل د خلي دوستي وي او په دغه دوستي باندې مسلمان لټک ور کوي تاسو کو ګوره د نبی رسول الله د بیان مطابق دا علاقه ټولې تقریبا امریکې په خپل قبضه کې راوستي ورشو غرب سعودي پزم کې خپل قدمونه خو دي دي بیرې خپل کویت ته نه کړي دي او زې پر چې دا غټ کومل کون افریقي ملکونه دي غټ ټول عیسایانو او يهوديانو په خپل قبضه کې غشت دي دا خو د پیغمبر علي السلام زلي پېشنغوې دي هغه چې سفرมายم اق خبره شورو ده نسب دمکه او مدينينا والا منورينا دار د دا شامه پور له مسلمانانو په فتح شي علاقې په فتح شي له مسلمانانو یو دور براشي او راج براشي خوشاله او زنده‌باد بلګي چې شکر دے چې خدای مونږ دې بیا آزاد کړي د عیسایانو نه خدای پاک مونږ بیا آزاد کړي دې کې به اعلان وي د دجال وروسته مهدی با معلومات کی قوم با جوړ کی ورته دجال واقع راغې چې پتاو لګي هغه به دروغي دې به د عدل او د انصاف حکومت شروع کی نه طالب مهدی په دې مخده از مکه ده عدالت او انصاف حکومت کې